د فطرت ساتنې نړیوال سازمان یا ورلد وایډ فنډ فار نیچر په خپل نوي رپورټ کې ویلي چې په نړۍ کې تر 2050 کال پورې د پلاسټیکو له وجې ککړتیا څلور چنده زیاتېدای شي. په رپورټ کې دا هم ویلي شوي چې تر 2030 کال پورې د کراچۍ په ګډون سمندري سیمې به د پلاسټیکو له وجې په ماحولیاتي توګه خطرناکې کچې ته ورسیږي. مونږ له سمندرو پلاسټیک نه شو راوباسلې، خو له ساحل سره نږدې پلاسټیک راوباسل کېدای شي. له بیچونو او دریابونو له غاړو هم ممکنه ده، خو چې کله دا سمندر ته لاړ شي نو ورک شي، ځکه چې زیاتره پلاسټیک د سمندرګي لاندې کچې او یا هغو لرو بیچونو ته لاړ شي چېرته چې هیڅوک نه اوسیږي. د ورلد وایډ فنډ فار نیچر په رپورټ کې ویلي شوي چې د پلاسټیکو له وجې 80% سمندري ژوي متاثره کیږي. څېړنې وایي چې 90% سمندري مارغان او 52% شمشتې پلاسټیک خوري. د دې ستونزې د ختمولو لپاره ګڼې لارې دي چې باید خپلې کړل شي. لومړی اقدام باید دا وي چې د سودا اخیستلو پر مهال موږ د اخیستونکو په توګه خپلو کړنو ته وګورو، نو داسې به موږ د هغو پلاسټیکو استعمال پرېږدو چې له وجې ککړتیا او په سمندر کې دا ډول مسلې راپیدا کیږي. څېړونکي وایي چې د پلاسټیکو له وجې ککړتیا نړیواله مسأله ده او د دې د خوریدو مخنیوي لپاره باید په نړیواله کچه هڅې وشي. د ملګرو ملتونو ماحولیاتي پروګرام په خپله ویب پاڼه لیکلي چې د دې ادارې د ماحولیاتي چارو اسمبلی غړي به د فروری په 28 د کینیا په پلازمینه نیروبی کې ورغونډیږي. په دې غونډه کې به د پلاسټیک له وجې د ککړتیا مخنیوي لپاره د تړون په هکله د مذاکراتو پیلولو لړ کې هم رای اچول کیږي.